ډیرو ګلالیو زده کوونکو دا برخه هم د اتم ټولګي د تودوخې د درجې یعنی د اوبو د جوش د نقطې د ټاکنې برخه ده. مخکې مو بحث وکړو هر څو سې دې ته چې موږ سره کم د تودوخې درجه یعنی د اوبو د جوش نقطه وټاکو. مخکې مې داسې وویل چې د حرارت منبع ضرور دو، د حرارت منبع لکه ګاز شو، نسوزیدونکي جلی دی پوره دلته کیږدو چې دغه حرارت په مساوي توګه د اوبو ته ورسیږي. هغې نه وروسته یو بیکر ده چې پایروکس بیکر یې دې ته یلی کیږي. دا پایروکس بیکر کې اوبه چوو دا د دې ظرفیت لري چې اوبه کې جوش کو موت نشي. بیا بو میکس نوره بیکرونه دي چې هغه بیا د تودوخې دومره لوړې درجې ته زغم نه لري موتیږي. هر څو وروسته ترمامیتر کسو ترمامیتر سیمابي ترمامیتر نه کورو الکولي ترمامیتر نه کورو خلو ځکه چې الکول یو رنګ مصره ګرد ګلابي رنګ یې ده ې دې نه کورو خلو تر څو ښه ولیدای شي. اوس چې کله کسو دلتا د سانتي ګریډ په حسابه دلتا د اتاق د حرارت درجه چې دو شل درجې د سانتي ګریډو کې د دې اتاق درجه دو دا مې دلتا بیا په یوه سیم سي تړله ده چې دلتا بیا منظم وبریخي. هغې نه وروسته ګیراو پایادو چې دلته په کمره کې نه سي خیر ده تاسو بیا استفاده د دې نه وکړئ چې سره کم دغه اوبه په جوش رسي. په دغه سلنډر کې مې اوبه پسې وړې دي دې ته زه یو سل ملی لیتره اوبه ورچوم او بیا حرارت ورکوم ځکه چې تجربه زر وشي. دا خالصې اوبه دي دې حرارت درجه بیا زه قسم چې په څو سانتي ګریډو کې جوش کیږي. آیا چې موږ تاسې وې چې په سلو درجو د سانتي ګریډو کې اوبه جوش کیږي هغه صحیح دو که څه رقم دو؟ لږ به نور هغه شو یو سلو پنځوس ملی لیتره اوبه مې دې ته وچولې تر څو مخزن کې پټ شي. دې ته ګلالۍ زده کوونکو حرارت ورکوو. کله مو چې حرارت ورکړو د حرارت په خستو سره اوبه کسی اوبه چې کله جوش کیږي نو دلته به د سانتي ګریډ درجه به دلته په هغه کې وي که تاسې وي نه دلته د سانت دلته دغه هغه په ضرور ده دغه ذرابین چې موږ تاسې د حرارت درجه په اسونۍ سره وکیسو او دې طرف ته فکر کوم د حرارت درجه تاسې لیدلی شئ دلته په دا اندازه کې دا د تودوخې حرارت درجه پورته سي ویلې سي ځکه چې دلته کله تودوخه وخولي دلته ورو ورو پورته روان دي. دلته وکیسئ شل درجو د سانتي ګریډو نه دیرشو درجو ته ورسېده دغه هغه که کله کسئ دلته یعنی دا سیماب دیزی تر ورسېدل دیرش درجه او موږ کړلی شو چې په مختلفو درجو سره دغې هغه فرمولو کې وزه کو دې قیمت لوسته رورو دا د دیرشو پنځه دیرشو پنځه دیرش درجې سانتي ګریډو ته خبره ورسېده پنځه دیرش درجې د سانتي ګریډ اووه دیرش او که چیرې موږ تاسې اووه دیرش درجې اووه دیرش درجې د سانتي ګریډ بیا موږ تاسې دا یوه نقطه وټکله دا بیا نوره په فرمول کې ولته وزه کوو بیا کور پکو اووه دیرش درجو د سانتي ګریډو کې اوبه د حرارت تودوخه وه څلوېښتو ته رسېږي. بالاخره دا اوبه چې څومره تودوخیزه انرژي وخولې دا تودوخیزه انرژي د ترمامیتر سیمابو ته ورکولی کیږي. سیماب د هغې په واسطه انبساط او انقباض اوبه ښه انبساط کې حجم یې لویږي. کله چې حجم لویږي په ترمامیتر کې پوست سي درجه اوس چې دلته وکیسئ پنځوس درجې د سانتي ګریډ شوې ده اوبه. بالاخره کله چې سل درجې د سانتي ګریډو ته رسېږي دې غذې ته نو اوبه په جوش بدلیږي. هغه وخت کې چې اوبه خالصې وي که نه خالصې موجوده وي بیا د سانتي ګریډ په سلو درجو کې نه جوش کیږي. کیدای شي په یو سلو پنځه یو سلو شپږ او داسې نوره پورته پسې سي د حرارت درجه دغسې پورته سي. کله چې سانتي ګریډ دې ځای ته کسی یعنی شپېتو درجو ته نږدې شوه یعنی شپېته درجه هغې نه وروسته شپېتو نه کسه جیږېږي دلته به بیا اوبه کسی کله چې اوبه په بړاس روشي سانتي ګریډ درجه به دلته وي په سلو سانتي ګریډو کې.
مون بیا داس یایو چې خالص یو به د سانتیګریډ په سلو درجه کې په جوش بدلیږي او د سانتیګریډ په صفر درجه کې وبات شي کېږي یخ کېږي. سانتیګریډ د الکولو سطح لوړیږي او یا وته نږدې کېږي. دلته اوبه واکسئ اوبه واکسئ دلته د سانتیګریډ درجه واکسئ او یا درجه د سانتیګریډ او اوبه حرارت درجه به څومره وي او یا درجه د سانتیګریډ وي او بالاخره د اویاو نه وړي یو اویا سانتیګریډو ته رسیږي. بیا هم په یو اویا درجه د سانتیګریډو کې کسې دلته کسې د اوبو د جوش د اوبو تودوخه به دومره وي. ورو ورو ای اویاو نه اوخته اتیا درجو ته نږدې کیږي. خو دا کتنه باید داسې وي چې مونږ داسې په افقي ډول وسره وکړو، داسې نه چې کوزنه یې کسو یا پوسنه کسو، په افقي ډول یې کسو چې مونږ په صحیح ډول سره د حرارت درجه ولیدای شو. داسې نه چې حرارت درجه ټوټه وي مونږ یې کوزنه کسو یا کوزنه کسو پوس وي بیا دقیق معلومات نه روکوي. اوس یې کسی اتیا درجه د سانتیګریډ شوه. دلته هر د اوتو یعنی د اوتو نو دغه په مساوي لاسو سانتیګریډو نه ویشلی دا اتیا سانتیګریډ دي. ابل نوی دي د اتیاو نه اوخته پنځه څلور اتیا سانتیګریډ او دلته اوبه واکسو اوبه واکسو. دلته د اوبو خالص ولای ده او د اوبو د جوش نقطه ټاکو. اوبو د جوش نقطه ټاکو پنځه اتیا درجه دی سانتیګریډ. پنځو اتیاو نه شپږ اتیاو ته رسیږي. دلته د اوبو د تودوخې درجه چې دو یعنی په څو کې دو په اوتا اتیا کې اوتا اتیا درجه دی سانتیګریډ نوي درجه دی سانتیګریډ ته رسیږي. کله چې موږ تاسې کسو د دې اوبو تودوخه چې دو یعنی د اوبو تودوخه څومره دو نوي درجه د سانتیګریډ سره ای نوي نو وسو وړي دلته اوبه واکسو اوبه با په جوش بدلیږي په بړاس به بدلیږي. مونږ بالاخره هغه فزیک چې کومه خبره کړې وه چې په سل درجو د سانتیګریډو کې اوبه جوش کیږي په هغه صورت کې چې اوبه خالصې وي یعنی کنه خالصې موجوده وي بیا داسې وي چې ولته اوبه د جوش نقطه لوړیږي د انجماد نقطه یې ټیټیږي. لکه مخکې مې چې خبره وکړله چې په موټرو کې دغه د یخ زید مواد په اوبو کې استعمالوي تر څو د یخ درجې هغې نورا ټیټه کړي. ولالۍ زده کوونکو دلته اوبه کسئ بعضې بړسونه جګیږي او دلته سانتیګریډ پنځه نوي درجې د سانتیګریډو سره تجربه انشاءالله موږ تاسې کامیابه دو او بالاخره اوبه کسئ په بړاس بدلیږي. شپږ نوي اوبه کسئ اوبه په جوش کېدو په حالت کې اسي. کچېرې اوبه خالصې وي په سل درجه د سانتیګریډو کې به اوبه څه شي جوش بشي. اوبه په سلو درجه د سانتیګریډو کې څه کېږي جوش کېږي. ګلالۍ زده کوونکو وینئ اوبه په جوش په جوش راغلې او د سانتیګریډ په څومره په ننوي سانتیګریډ درجه په نو نوي درجو د سانتیګریډو کې سل درجه د سانتیګریډ انشاءالله تجربه یې موږ تاسې کامیابه دو. اوبه په څه شوې اوبه په سلو درجو د سانتیګریډو کې هغه وخت چې کله اوبه خالصې وي په جوش بدلیږي یعنی په سل درجه د سانتیګریډ کې دلته یې کسی دلته یې وکسئ په سل درجه د سانتیګریډ کې هغه سره کیله خوینئ سلو درجه د سانتیګریډو ته ورسېده دا اوبه خالصې دي په جوش بدلې شوې. خدای دې وکړي چې دا تجربه تاسې کتلې وي دینه عظیمه استفاده وکړي. اوس هر څو ګلالۍ زده کوونکو ناخالصي یا کسو چې ناخالصۍ کې څه موضوعات ترمنځ کېږي هغه به انشاءالله وکړو. هم دومره اوبه چې دلته مو
چاولی وی یو سلو پینزوس میلی لیتر هم دوم رو باویر شوام یو سلو پینزوس میلی لیتر خو ایوا اضافگی داکر ولو چه مولگا که حالو مولگا که گرده و هم دا یو سلو پینزوس میلی لیتر او بچه دی ایده اوس دی حرارت درجه کسو خویوان دازا مولگا ایده تزویر شوام ایوان دازا مولگا ویر شوام دی قشقی پو وستا و بیای کسم چه دا پوچو درجه دی سانتیگریت که جوش کیگی دا دی خوراولو میلی پو وستا بودا مولگا لگر که حال کو بلاخره موتو سیو بیا دی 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 حرارت درجه وطا کو چه آیا کچیر پو اوبو که نخالیسی موجود وی دا دی جوش نقطه چی موتو سی غلیان د جوش نقطه چې د کومه دو دغه لوړیږي که نه لوړیږي حتمن مخکې مو خبره وکړه هغه فزیک په اساس دې مو خبره وکړه چې کله چې نخالیسي موجوده شوه دغه د جوش نقطه چه کېږي لوړیږي په دا کې مې یوه اندازه مولګه وچوله چې یوه نخالیسي رامنځته شي همدغه ترمامیتر دلته په دا اوبو کې کېږدم په دا اندازه د ترمامیتر کې عیارو چې هغه شي دغه مخزن چې د کوم ځای کې دغه سیمام موجود دی دلته د مخزن چې ده داخلي کې ډوب شي دا چې کله کې ډوب شي نو راپورته خو خپله تقسیمات شوي دي په دې اساس شوي دي په دانې مونږ تاسې اوس کور کو اوس په دغه هغه کې مولګه ګاډه شوه اوس د حرارت درجه د دې کسو چې څه رقم کېږي آیا هغه سلو درجو کې سانتي ګریډو کې جوش کېږي که هغې نه ټیټېږي ایده تا دی نخالیسی سیڑنه دو ای نخالیسی موضوع دو اوز کلا چی منگ توسی کسو دل تا دا تودوخ دا چی دو دا دیوبو مالیکولونه یو خوالی خو دل تا نور مالیکولونه هم موجود شوال چه آغا مولگا با پدازی که خال کرا اوز با دی حرارت درجه چی کلا منگ توسی کسو اول پسلو درجه دی سانتیگریت که او بچ ششوی پجوش بدالی شوی خوازی که خالیسی او باوی اوسی کسو چه اوس نخالیسی او با دی پا یو سلو پینزوس که چه پا هر سو سانتیگریتو که ریکی گی دلتا نخالیسی اوس دی او با کسو او با ورو ورو دی حرارت درجه او خوالی او دلتا چه کما حرارت درجه او خوالی ولتا پسی ما بو او بخی پال کولو مخزن نیاغیزه که آغا مخزن که چه الکول دی آغا این بساد که حجوم زیوتی که بلاخره پا داغا ترمومیتر کمالا چه دو دا کم تیوب چه دا داخلی پا دا که پوست سی کلا چه پوست سی داغا خلای باند دو دازی که وخلا دو ایده پا دیشتون که داغا آغا پوست سی حرارت درجه او سی کسو دلتا سالویخ سانتیگریت پینزه سالویخ سانتیگریت دی پینزه سالویخ سانتیگریت درجه دی ده تودوخی چی دا کما مایه دوی دیو خواستی دو پینزه چالویخت درجه دی سانتیگریت دا غا زرابین پا ټولګیو که کور ویر کهوی سیمینارونو که اما نا پیگم دلتا دای کمره پوی سو بود سرکم آگوی چالویخت او پینزوز درجه دی سانتیگریت پینزوز درجه دی سانتیگریت او دلتا دا مخزن تاو دوخه و خوالی او سی چی کسو د پینزوسونه څلور پینزوس څلور پینزوس درجه دی سانتیگریت د دې مولګه چې کېدو د نخالیسي اوبه چې دي درجه یې په دا اندازه کېدو د تودوخې په خصوص سره د ترمامیتر سیماب چې اوبه ښایي الکول چې کوم دي دا پورته په حرکت کې دي د شپیتو ته نږدې دي شپیته درجه دی سانتیگریتو ته نږدې شول پیکسا شپیته درجه دی سانتیگریت دی نخالیسو او بو دی تودوخی درجه دو شپیته درجه دی سانتیگریت دی نخالیسو او بو دی تودوخی درجه دو بلاخره شپیتونه آغا وڑی الکول
شپیتونه الکول وختل پنځه شپیته درجه د سانتیګریډ د دې نه خالص اوبو د تودوخې درجه شوه بلاخره اویاو سانتیګریډو ته د دې د تودوخې درجه نږدې کیږي. اویاو درجه د سانتیګریډو ته نږدې کیږي. دا دی اویا درجه د سانتیګریډ. اویا درجه د سانتیګریډو ته نږدې شوه. اویاو نوړې دلته اوبه واکسو چې دا کله په جوش بدلیږي. بلاخره اویاو نو وخته اویاو نه وړي اتیاو ته نږدې کیږي. یعنې د دې نه خالص اوبو دا نه خالص اوبه چې په دبیتر کې کېدي یو سلو پنځوس میلی لیتره دغه اوبه چې کومې کېدي یا یو سلو پنځوس سانتي متر مکعب یا یو سلو پنځوس میلی لیتره اوبه دا چې کومې کېدي دا نه خالصې اوبه دي. مالګه کې زیاته کړئ نه خالصې اغیزه کسو ادې د تودوخې درجه اتیا درجو ته ورسېده. اتیا درجه د سانتیګریډ په حسو باندې بیا سانتیګریډ فارنهایت تړوای شو، سانتیګریډ رومر تړوای شو، سانتیګریډ کلوین تړوای شو، همداسې برعکس نوره موضوعګانې په دا کې څېړلی شو. پنځه اتیا سانتیګریډ درجه دلته اوبو تاکه سو. اوبه نه خالصې دي. په دې کې نوره مالیکولونه شتون لري. کله چې نوره مالیکولونه شتون لري دلته د تودوخې درجه چې کیږي لوړیږي. کله چې تودوخې درجه یې لوړیږي یعنی په یو سلو پنځه کې یا هغې نه پورته به په دا کې د دې تودوخې درجه یعنې د اوبو به جوش شي. په خالصو اوبو کې په سلو درجو د سانتیګریډو کې اوبه جوش وي. نوي درجه د سانتیګریډ کې بیا هم اوبه تر اوسه یا تر دې دمه په مطلق جوش هغه ته نه دي رسېدلي. دلته ای نوي نه سانتیګریډ درجه ووخته کله چې دلته د مایاتو په سطحه نه اپقڼۍ وینئ خوړخوټاکې ولیدل شي یعنې دا په دا مانا چې د دې مایع جوش نقطه ده. خو تر اوسه پره جوش نقطه مطلق جوش نقطه نشته. پنځه نوي سانتیګریډو ته د دې حرارت درجه ورسېده. پنځه نوي شپږ نوي اووه نوي اتنوي سل درجې د سانتیګریډ. یو سل یو اوسې کسی سانتیګریډ درجه کسی ایسلو نه ووخته. یو سلو دوه یو سلو درې دلته دا جوشا کسی څلور پنځه پوس هغه کسی چې په جوش بدلیږي یعنې د سلو نه هغه ووخته. موږ داسې یو چې په ناخالصۍ کې حرارت درجه چیک د جوش د نقطه چیک کیږي لوړیږي. اوس اوبه په جوش بدالې شوې خو چې کله کسو حرارت درجه په څو کېدو په یو سلو پنځه شپږ اووه خدای دې وکړي چې قناعت مو حاصل شوی وي. هر څو ګلالیو زده کوونکو دلته مو په اول حالت کې دغه اووه دېرش درجې د سانتیګریډ په نظر کې ونیوي. موږ کولی شو چې څه رقم د اووه دېرش درجې سانتیګریډ فارنهایت ته وړو چې د فارنهایت په حسو به څومره دي او څه رقم کلوین سره او څه رقم رومر سره مساوي کېږي. دا یو مثال کې الو تاسې کولی شئ چې د سانتیګریډ په مختلفو برخو کې دې نه کور وخلئ په دانې کور وکړئ.
لکه دی وسالم انسان چې کومه مرضی چې ونه لري طبي ترمامیتر چې ده هغه بیا هغې نه کور وخولي اووه دېرش درجې د سانتي ګرید اووه دېرش درجې د سانتي ګرید موږ څومره فارنهایت درجو سره مساوي کیږي؟ سوالیا څومره درجې د فارنهایت کیږي؟ اوس هر څو موږ تاسې یو فرمول دلته لرو چې مخکې مو لیکلی دی، هغې څلورو رابطونه سانتي ګرید پر پنځه مساوي کیږي فارنهایت منفي دوه دېرش پر نه دا مساوي کیږي رومر درجه پر څلور کلوین منفي دوه سوه درې اویا پر پنځه. اوس موږ کوم هغه په کور ده د سانتي ګرید او فارنهایت ترمنځ مو خبره په کور دو د دې دوو ترمنځ، د نورو په اړه خبرې نه کوو. کله چې موږ سانتي ګرید فارنهایت تړو دا فرمول روښولو، که چیرې سانتي ګرید لمر تړو بیا سانتي ګرید دا فرمول روښولو، که چیرې سانتي ګرید کلوین تړو دا فرمول روښولو. زه داسې یایم چې مو پنځه دېرش درجې چې یوه سالم انسان د حرارت درجه دو دا څومره کیږي، څومره فارنهایت سره کیږي؟ کیدای شي ولته مو ته سانتي ګرید اله نه وي، کیدای شي فارنهایت اله ولرم. زه څه رقم وکولی شم چې دې حسوبنه چې د سانتي ګرید په حسوبنې اووه دېرش درجې د یوه سالم انسان د حرارت درجه دوی تودوخې دا څه رقم په فارنهایت نه په لاس راوړم. زه داسې یایم چې دغه هغه خو لرو سانتي ګرید فارنهایت په منځ کې رابطه روښولو. ایمون سانتي ګرید فرمول به سره کم شي، سانتي ګرید پر پنځه مساوي ده فارنهایت کې خبره ده، فارنهایت درجه منفي دوه دېرش پر نه، دغه ایمون مسله ده. کله مو چې دا مسله په نظر کې ونیوه پوښتنه شوي ده، پوښتنه په ډول ده، زه لیکم چې اووه دېرش درجه د سانتي ګرید دا این دا اووه دېرش خولم په دا فرمول کې لیکم پر پنځه مساوي دي په فارنهایت منفي دوه دېرش پر نه. کله مو چې فرمول ولیکلو دلته اوس دا شی کوو طرفین وسطین کوی، طرفین وسطین چې کله دا مونږ کوو زه لیکم چې اووه دېرش ضرب نه دا مساوي کیږي پنځه، اوس کې لیکو اف منفي دوه دېرش دېرشو سره. کله چې نه دېرش زه ضرب دی پنځو کم د نو کم، یعنی پنځه دېرش چې کله زه په نو کې ضرب کم نو دلته ځواب دارو کوي چې پنځه دېرش داسې ضرب کوو صحیح شوه. کله مو چې ضرب کړلو پنځه دېرش ضرب نه دا به په دا کې ضرب کړو، دا بیا په دا کې ور ضرب کړو، نو موږ تاسو به بیا دقیق ځواب راکړي. پنځه دېرش چې په هغه کې ضرب کړمو په نو کې دلته مو سو لیکلی نه صحیح شوه، دلته شته پنځه دېرش ضرب نه دا به درې سوه درې دېرش شي، دا به مساوي شي پنځه په اف کې ور ضربوم پنځه اف مثبت، دا مثبت علامه دلته شته، مثبت منفي چې سره ضرب کړو منفي پنځه چې په دا کې ور ضرب کړمو پنځه چې په دا کې ور ضرب کړم یو سلو شپېته. اوس دلته داسې کو چې پنځه اف پاسې دې ځای نه پنځه اف موږ مساوي کیږي دا به دې لې روړو درې دېرش
دا چې دلی روړو منفی دی مثبت بشي یو سلو شپیتا یو سلو شپیتا. یو سلو شپیتا بو دی دری سوا دری دیشو سرا جامع کو پاسی دیزی نبو ایمون پینزا ایف مساویشی دا چی سرا جامع کو پینزا ایف یعنی سانتیگریت بو مساویشی دا چی کلا جامع کو دا بو شی سلور سوا دری نوی سلور سوا دری نوی. اوس من گوڑو چی ایف کمات لوستارو رو اطراف پچی ویشم د اف په ضریب نی اف ضریب څو ده پنځه اطراف چې په دا وویشو پنځه به د پنځو سره خلو شي پاسې دې دې نه به ایمون فارنهایت درجه مساوي شي. فارنهایت درجه به مساوي شي په څومره سره دا به په دا تقسیم کړو کله مو چې به دا تقسیم کړل اته نوي اوته نوي اته نوي اشاریه شپږ شپیگو سرا. اوس کچری ایدیزی تروشو چی مونگ دومرا دراجی چمرا سانتیگریتو سرا که دی دومرا سانتیگریت چمرا فارنهایتو سرا نمونگ داسی آوی چی مونگ اوه دیش دراجی اوه دیش دراجی دی سانتیگریت مساوی کی گی پا نا اوتا اش اوتنوی اشاریا شپیک فارنهایت درجه. او کولای شو چې موږ تاسو په همدې ترتیب سره د رومر او د فارنهایت ترمنځ هم چې کو د رومر او د سانتیګریډ په منځ کې هم اړیکه ټینګه کو په همدې سره موږ تاسو په مخ تلای شو. بیا چې د غیوه پښتنه به حل کو کچیرې موږ داسې وایو چې موږ دغه دومرا سانتیگریت څومره فارن هغه سره مساوي کیږي رومر سره هغې د پاره هم موږ تاسې فرمول لرلی شو چې هغه موږ تاسې بیا په اسونۍ سره این استفاده کړی شو. زه داسې لیکم چې اووه دېرش درجې د سانتیگریت مساوي کیږي په څومره درجو د رومر سره. زه دا شی لیکم موږ فرمول ولته لرو چې سانتیگریت پر پنځه دا مساوی کیگی رومر پر رومر درجه پر سلورو. پاسی دیگ زینا گلاله یوزده کون کو داشت های زلی کم چه منگ پی سانتیگریت سمرا دا اوه دیش او پر پینزا دا مساوی دا پر سمرا سرا رومر درجه پر سلورو سرا. طرفین وسطینی کو پاسی دیزی نبو اوه دیش ضرب سلور مساوی شی دا به ایسر ضرب کو پینزا ضرب رومر درجه ایسر پاسی دیزی نبو کلا چه اوه دیش پا واقع کی ضرب کو پا پینزو کی ضرب کو نو یو سلو آقا بوشی یو سلو اتا سالویخ دا بو مساویشی پینزا بو پا هر کی ویر زرب کو پینزا هر یعنی دومره. اوس منگ چه پا کور دی منگ دا ار پا کور دا ار زریب چو دا پینزا دا اطراف پی چی میشو پا پینزو نی پینزا با دی پینزو سر خلوشی یو سلو اوتا سالویخ چه پا پینزو وویشو یو سلو اوتا چلویخ چی کلا مونگ پو پینزو وویشو نو پاسی دیزی نا ایمون آر بو مساویشی یو سلو اوتا پینزو چی پو پینزو وویشو شی بو نهویشت اشاریا شپیگ یعنی نهویشت اشاریا شپیگ درجه دی چی دی رومر. اوس دلتا بو بیادا شای ولی کو دا شای بو ولی کو چه ایمون اوه دیش درجه دی سانتیگریت ایمون اوه دیش درجه دی سانتیگریت مساوی شوی پا
نویشت اشاریه شپیگ درجه دی کدایش موسره دی رومر علاوی مونگ دیوا سالم انسان دی تودوخی درجه سرخم وطاکو کچی ری تودوخی درجه دی نلوڑی گی دیوا دیرشونه بیا نرمال حالت نده کدایش دی دکتر سایب سرپو تماس کشی خدای دو که چه دی ویدیو نه و دی درس نه توسی استفاده وکی توسی پلوی او بخون که خدای سپرم علام و ملشه.